Bismillahirrahmanirrahim. In the previous lecture کې د exercise 1.5 question number 8 کړو چې د کې simple determinant چې د نو هغه معلومولو او question number 2 به موږ اوس د lecture کې کوو. question number 2 کې چې کوم دی معلومولي find which of the following matrices are singular and which are non-singular. دا matrices را کړی دي دغه چې کول چې کوم سنگولر دی او کوم نان سنگولر دی. نو بس د دې سمپل ډیټرمنټ معلوم کو ډیټرمنټ 0 راغی خو سنگولر دی او کو ډیټرمنټ 0 رانغی هغه سنگولر نه دی. ایزی کوېسچن یې سمپل مونږ با کوېسچن نمبر 2 څلور کوېسچن یې مونږ به پکې درې وکړو درې یا دوه. A matrix question number 2 کې دا 1 نمبر شو. A matrix موږ راکړی دی 5 2 3 1. دا چې کوم سنگولر دی کو نان سنگولر دی نو A ډیټرمنټ په ولا معلوم کو سمپل 5 2 3 1. نو دا به موږ سره شي دا به ملټیپلای شي 5 ملټیپلای 1 بیا ماینس ولګي او دا به ملټیپلای شي 2 ملټیپلای 3 دنه به راشي 5 minus 6. نو 8 ډیټرمنټ موږ سره راغی -1 ٹھیک شو او دا 0 برابر نه دی. نو A matrix چې دی non singular matrix دی. हाँ बल क्वेश्चन मोर बस को 2 नंबर के सर बी मेट्रस era कड़े दी सरी 3 minus 2 minus 6 4 minus 6 4 बी डिटरमिनेंट मालूम को सिंपल 3 minus 2 minus 6 4. دا او دا به ملټیپلای شي صحیح شو. دا ملټیپلای کیږي 3 ملټیپلای 4 ماینس لګي او دا به ملټیپلای کیږي -2 ملټیپلای -6. بی میټرس ډیټرمنټ موږ سره برابر شي 4 3 12 ماینس ضرب ماینس پلس شي او بیا دې سره دغه پلس دې سره ملټیپلای شي نو ماینس شي نو دا 12 ماینس 6 2 12 12 کینسل شو 0 راغی. پی ډیټرمنټ 0 برابر شو نو دا سنگولر میټرس دی. ٹھیک شو ول به فائنلی کو سی نمبر 3 نمبر به کو 3 नंबर के सरा सी नंबर में ट्रस्ट है बराबर दे 3a 2a minus 2b और b. सी डिटरमिनेंट मालूम हो 3a 2a minus 2b b और दाबशी 3a दादा मल्टीप्लाई शो 3a और दा b या माइनस हो लगी अब 2a और मल्टीप्लाई 2b
2a multiply minus دا 2b C determinant موږ سره راغی 3ab minus minus به دا به پلس شي او 2 ضرب 4 شي 4ab دا موږ سره not equal to 0 دی دا non singular matrix دی ٹھیک شو